السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستانو دې درس کې راځو تاسو ته د ریفلیکسیو پروناونس سره، یعنی هغه پروناونس کوم چې واپس خپل سبجیکټ ته ریفلیکټ کیږي. یعنی لکه پښتو کې مونږ وایو دا کار ما پخپله وکړه، یا هغه پخپله لاړې، یا ته به پخپله ځې وغیره. نو دا پخپله د دې دپاره مونږ انګلیش کې کوم الفاظ راوړو، نو راځئ په دې درس کې زده کوو. که مونږ وایو چې دا کار ما پخپله وکړه، نو آی سره به زه مای سیلف وایم. آی سره به مای سیلف وایم. لکه زه وایم ما خپل ځان په شیشه کې ولید، نو زه به وایم I saw myself in the mirror. I saw myself in the mirror. ما خپل ځان شیشه کې ولید. او د یو سره به yourself وایو. لکه مثال زه وایم چې ته به پخپله ځې، نو وایم به you yourself will go. You yourself will go. ته به پخپله ځې. او د هی سره به مونږ himself وایو. لکه مثال زه وایم چې هغه پخپله غریب دی، نو وایم به he himself is poor. He himself is poor. هغه پخپله غریب دی. او د شي سره به herself وایو. لکه مثال زه وایم چې هغه پخپله کرکټ لګوي، یو جینۍ ده، نو وایم به she herself plays cricket. She herself plays cricket. هغه پخپله کرکټ لګوي. او د اټ سره به itself وایو. د اټ سره به itself وایو. لکه مثال زه وایم چې دا څیز پخپله مې دغه څیز واغست، یعنی کوم څیز چې و همغه مې پخپله واغست، نو وایم به I bought it itself. ما همدغه پخپله واغست. I bought it itself. ما یعنی همدغه څیز واغست. او د وی سره به موږ ourselves وایو. ourselves یعنی چې کله جمع راځي، نو د سیلف په ځای به موږ سیلز لګوو. سیلز. لکه مثال زه وایم چې دا څیز مونږ د خپل ځان دپاره واغست، نو وایو به we bought it for ourselves. مونږ دا خپل ځان دپاره واغست. We bought it for ourselves. دا مونږ د خپل ځان دپاره واغست. او د یو سره به موږ yourselves لګو. yourselves چې کوم جمع وي. لکه مثال مونږ چاته وایو چې آیا تاسو پخپله ځئ، نو وایو به do you leave yourselves. Do you leave yourselves. تاسو پخپله ځئ، نو د یو سره به موږ yourselves لګو. او دغه رنګې د دې سره به موږ themselves لګو. دې سره به themselves لګو. لکه مونږ وایو چې هغوی پخپله مصروف وو، نو وایو به they themselves were busy. They themselves were busy. ډیره مننه د درس اوریدلو نه. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي، ضرور یې لایک کړئ. زموږ چینل سبسکرایب کول مه هیروئ. ډیره مننه. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاتہ.